बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ګرانو محصلینو، په دې درس کې موږ تاسو د نارینه‌و په اقامت یا میل انفرټیلیټي باندې خبرې کوو. میل انفرټیلیټي یا د نارینه‌و اقامت دې ته ویل کېږي چې که چیرې یو نارینه واده وکړي او د واده نه وروسته ښځه او خاوند دواړه د منظمې جما څخه وروسته د یو کال پورې خپل ژوند شریکه تیر کړي او دوی دواړه په دې ونه توانېږي چې حمل صورت ونیسي. که چیرې یو نارینه د واده نه وروسته یو کال د خپلې مېرمنې سره شریک ژوند تیر کړي او په منظم شکل باندې جما وکړي یا انټرکورس وکړي او بیا هم دا نارینه په دې ونه توانېږي چې حمل واقع شي یا حمل صورت ونیسي، دې ته موږ تاسو د نارینه‌و اقامت یا میل انفرټیلیټي وایو. میل انفرټیلیټي چې دا په اصل کې د دوه علتو د وجې څخه منځته راځي چې یو ته موږ وایو ازوسپرمیا. ازوسپرمیا دې ته ویل کېږي چې د دې نارینه‌و په ټسکس کې سپرماتوزواګانې هیڅ نه جوړېږي، او بل ته موږ وایو اولیګوسپرمیا. اولیګوسپرمیا دې ته ویل کېږي چې سپرمونه جوړېږي خو تعداد به یې کمي په کمه اندازه به. نو موږ دلته دوه خبرې یادې کړې چې یو دا چې د نارینه‌و د اقامت یا میل انفرټیلیټي تعریف چې که چیرې یو نارینه د واده نه وروسته یو کال د خپلې مېرمنې سره د جما باوجود په دې ونه توانېږي چې حمل صورت ونیسي، دا نارینه په انفرټیلیټي باندې اخته دی. او بل د دې موږ علتونه په عمومي ډول باندې ویل چې یو کېدلی شي دا نارینه په ازوسپرمیا باندې مبتلا اوسي او یا کېدلی شي چې دا په اولیګوسپرمیا باندې مبتلا اوسي. اوس کوم سببونه دي چې هغه د نارینه‌و د اقامت یا د میل انفرټیلیټي سبب ګرځي؟ په درې ډول سببونه دي چې دا په نارینه‌و په اقامت کې رول لري چې یو ته پری ټیسټیکولر کازز ویل کېږي، بل ته ټیسټیکولر کازز ویل کېږي او بل ته پوسټ ټیسټیکولر کازز. پری ټیسټیکولر سببونه هغه سببونه دي چې ستونزه په ټیسټس کې نه بلکې ستونزه په هغه ځایونو کې اوسي کوم ځایونه چې په ټیسټس باندې تاثیر کوي. د مثال په ډول باندې هورمونونه لکه د هایپوفیز غده یا د اډرینال غده یا نور هغه غدوات چې د هغوی افرازات یا د هغوی هورمونونو په ټیسټس باندې تاثیر کوي او د همدې هورمونونو وجه نه ټیسټس خپله وظیفه په نارمل شکل سرته رسوي. نو که چیرې دغه هورمونونه نه اوسي نو موږ وایو چې پری ټیسټیکولر شکل باندې اقامت موجود دی. که چیرې پری ټیسټیکولر ستونزه موجوده نه اوسي، هورمونونه په کافي اندازه موجود دي، په ټیسټس باندې تاثیر کوي او بیا هم نارینه د اقامت سره مخامخ شوي، نو بیا موږ وایو چې ستونزه به په ټیسټس کې اوسي یا په هګۍ کې اوسي چې دې ته ټیسټیکولر کاز ویل کېږي. په دوی خلکو کې ټیسټس کې یو تعداد ستونزې موجودې دي چې وروسته به پرې موږ تاسو خبرې وکړو. پوسټ ټیسټیکولر کازز چې دي هغه سببونه دي چې په پری ټیسټیکولر شکل هم مشکل نشته، په ټیسټس کې هم نشته، ولې ټیسټس چې کله سپرماتوزوا جوړوي دا سپرماتوزوا چې د کومو لارو نه تېرېږي د کومو ټیوبولونو نه چې وروسته مخکې پرې موږ تاسو یو څه خبرې وکړلې هغې ټیوبولونو کې یا بندش موجود دی یا کومه ستونزه موجوده ده یا تخریبېږي سپرماتوزواګانې، نو دې ته موږ تاسو پوسټ ټیسټیکولر کاز وایو. نو که چیرې ستاسو کلینیک ته یو ناروغ راشي، نارینه ناروغ په اقامت باندې اخته وي، نو د اقامت سببونه به ستاسو په ذهن کې درې دانې اوسي. یا به دغه شخص پری ټیسټیکولر کاز لري، پری ټیسټیکولر کاز باندې به اخته وي، یا به ټیسټیکولر کاز لري او یا به پوسټ ټیسټیکولر کاز لري. راځئ چې موږ تاسو هر یو بیل بیل سببونه له نظره وپېژنو. پری ټیسټیکولر سببونه عبارت دي له هایپوپیچوچریزم څخه. هایپوپیچوچریزم دغسې یو حالت دی چې په دوی کې پیچوچري ګلینډ یا هایپوفیز ګلینډ یا د نخامیه غده چې ده دوی خپل افرازات په کافي اندازه باندې نشي کولی. هایپوپیچوچریزم د دې سبب ګرځېږي چې پیچوچري ګلینډ یا هایپوفیز ګلینډ یا نخامیه غده خپل هورمونونه په کافي اندازه افراز نه کړي
او چې افرازي نه کی ټیسټس باندې به تاثیر ونه کی. د مثال په ډول باندې یو هورمون چې د پیچوچري ګلانډ څخه افرازيږي هغه د انټرسټیشل سیلز سټیمولیټینګ هورمون په نوم باندې دی یا ICSH. اوس نو په هایپوپیچوچریزم کې د اندازې افراز کمی نو چې افراز کم شو ICSH یا انټرسټیشل سیل سټیمولیټینګ هورمون دا خورازي په ټیسټس باندې په انټرسټیشل سیل یا پلایډیک سیل باندې تاثیر کوي، پلایډیک سیل باندې تاثیر کوي، لایډیک باندې او لایډیک سیل باندې چې تاثیر وکړي پلایډیک سیل په واسطه باندې به یو هورمون د ټیسټوسټیرون په نوم باندې افرازي. نو چې دلته هایپوپیچوچریزم وسی نو ICSH به افراز نشي، چې ICSH افراز نشو لایډیک سیل به تنبیه نشي، لایډیک سیل چې تنبیه نشو ټیسټوسټیرون هورمون به افراز نشي نو اقامت به منځته راشي. دوهم سبب د پریټیسټیکولر چې د استروجن زیاتوالی دی. که چیرې د نارینه‌و په وجود کې د استروجن مقدار زیات شي د هر علت د وجې څخه اوس کېدلی شي دا په اکټوپیک شکل د تومورونو د وجې څخه یا د نورو علتو د وجې څخه اوس چې د استروجن مقدار زیات شو موږ وایو چې دا د اقامت سبب ګرځېږي په پریټیسټیکولر. دریم علت یې چې د ګلوکوکورټیکویډ زیاتوالی دی. ګلوکوکورټیکویډز چې دغه ګلوکوکورټیکویډز هم د دې سبب ګرځېږي چې د پریټیسټیکولر شکل باندې زموږ استادو په نارینه‌و کې د اقامت سبب ګرځېږي. او څلورم سبب یې چې یو تر نور اندوکراین ناروغۍ دي، تشوشات دي لکه ډیابیټس میلایټس یا د شکرې ناروغي. اوس نو که چیرې ستاسو کلینیک ته یو ناروغ راشي او هغه په اقامت باندې اخته اوسي او نارینه اوسي او د یوې میاشتې جنسي مقاربت باوجود بیا هم د حمل په واقع کېدو نه تمام شي او ټیسټس هم جوړ شي او د ټیسټس نه بیرون وتلي لارې هم جوړي نو په پریټیسټیکولر شکل و تاسې وګورئ چې دا په هایپوپیچوچریزم نه دی اخته، د استروجن مقدار خو پکې زیات نه دی، د ګلوکوکورټیکویډز هورمون مقدار خو پکې زیات نه دی او یا ډیابیټس میلایټس د شکرې ناروغي خو نه لري. که چیرې دا شی نه ولري نو موږ وایو چې پریټیسټیکولر شکل باندې دا شیان چې دوی په اقامت کې رول لري باید اصلاح شي، چې دوی اصلاح شو اقامت به له منځه لاړ شي. راځو موږ تاسو دوهم سببونه ته چې هغې ته موږ ټیسټیکولر کازز وایو. د نوم نه معلومیږي چې په دې سببونو کې به ټوله ستونزه په ټیسټس کې موجوده اوسي یا په هګرو کې. د مثال په ډول باندې ناروغه په اګونادیزم باندې اخته شي. اګونادیزم دې ته وایي چې دغه ټیسټسونه چې دي یا د ګونادونه چې موږ تاسو وایو دا پکې ښه نه دي جوړ شوي یا پوره نه دي جوړ شوي او دا اګونادیزم د دې سبب ګرځېږي چې زموږ ستاسو ناروغان چې دي دوی دغه ټیسټس چې دی د ګونادونو نه جوړېدل د دې سبب ګرځېږي چې اقامت منځته راوړي. دوهم کرپټارچیډیزم دی یا انډیسینډنګ ټیسټس چې مخکې پرې موږ تاسو خبرې وکړې. دریم چې دی ماچوریشن ارست دی. ماچوریشن ارست دې ته ویل کېږي چې سپرماتوزواګانې چې دي دوی په داخل ټیسټس کې نه پخېږي او چې کله دوی پخې نه شي دوی په دې نه توانېږي چې حمل صورت ونیسي. څلورم علت چې دی کلین فلټر سنډروم دی یا دې ته موږ تاسو XXY سنډروم هم وایو چې په دې خلکو کې هم ټیسټونو کې ستونزه موجوده اوسي او د حمل په منځته راوړو کې ناتوانه. پنځم کازې چې د مامس آرکایټس دی. آرکایټس د ټیسټسونو التهاب ته ویل کېږي که چیرې د مامس وایرس د وجې څخه چې اکثرا آرکایټس د مامس د وجې څخه منځته راتللی شي، که چیرې د مامس د وجې څخه آرکایټس منځته راشي نو موږ وایو چې دغه د ټیسټسونو التهاب چې د مامس د وجې څخه یا د وایرس د وجې څخه منځته راغلی دی دا د دې سبب ګرځېږي چې ناروغ چې په اقامت باندې مجبوره کړي. شپږم علت چې د نوم نه معلومیږي سرټولیسل اونلی سنډروم دی. دا داسې یو سنډروم دی چې په دوی کې په داخل ټیسټسونو کې چې کوم جرم سیلز دي هغوی پکې اپلاسیا کړې ده یا پکې د منځه تللي دي او یوازې سرټولیسل چې دا پکې موجود دی اونلی سرټولیسل یا سرټولیسل اونلی سنډروم
سپرماتوجینیک سیل پکې نشته او ټولې سیل شته. نو سپرماتوجینیزس به څنګه صورت نیسي؟ اوم علت چې دی په ټیسټیکولر کاس کې هغه د ایراډیشن ډیمیج دی یا د شعاګانو په واسطه باندې ټیسټیسونو تخریبېدل دي. او اتم سبب چې دی هایپوسپرماتوجینیزس دی چې د سپرماتوجینیزس پروسه د نارمل په نسبت باندې ډېره کمه اوسي، په کمه اندازه باندې سپرماتوجینیزس. دغه سببونه چې دوی په ټیسټیکولر شکل باندې د ټیسټیکولر کازز په شکل باندې د اقامت منصراتک کې رول لري. راځو موږ ته د دې جملې څخه یو حادثه وایو په ټیسټیکولر کاز کې چې هغه د ماچوریشن اریسټ په نوم باندې دی. که چیرې یو ناروغ په ماچوریشن اریسټ باندې اخته اوسي، د دوی په سیمینیفیرس ټیوبول کې یا هغه ټیوبول نه چېرته چې سپرمونه جوړېږي یو کرایټیریا ده چې هغه د جانسنس سکور یا جانسنس کرایټیریا د مخ څخه موږ او تاسو درجه بندي کوو. په دې کرایټیریا کې یا د دې عالم د دغه سکورونو په واسطه باندې د ټیسټس څخه بایوپسي اخیستل کېږي، د فوسیو څخه بایوپسي اخیستل کېږي او د ټیوبولونو ټول سیګمنټونه چې دي هغه مخکې چې دي دا یو د بل پسې په سیستماتیک شکل باندې لیدل کېږي او هر یو ته د یو نه نیولې تر لسو پورې نمرې ورکول کېږي. راځئ چې په دې شکل کې موږ تاسو وګورو. که چیرې یو شخص په مکمل شکل باندې سپرماتوجینیزس پروسه ولري، یعنې د سپرماتوجینیزس پروسه پکې مکمله اوسي، نو دې ته موږ تاسو 10 نمرې ورکوو. که چیرې یو سړی داسې اوسي چې په هغوی کې دغه د سپرماتوجینیزس پروسه چې ده په کمه اندازه باندې تاق وي، تاق یعنې په جفت شکل باندې نه اوسي، په نارمل حالت کې سپرماتوجینیزس پروسه ده چې سپرماتید باندې چې کله بدلیږي څلور سپرماتید باندې. نو په دې خلکو کې تاسو ګورئ سلایټلی امپیرډ سپرماتوجینیزس دی، یعنې تاق سپرماتوجینیزس دی ورکې او په دوی کې دغه سپرماتید چې اکثره پکې لیټ دي یا مؤخر دي او د دوی اپیتیلیوم چې دی د سپرماتوجینیک سیلز دا په ډیس ارګنایز یا په غیر منظم شکل باندې دی. امپیرډ سپرماتوجینیزس لري یو شخص او سپرماتید پکې مؤخر یا لیټي او اپیتیلیوم پکې غیر منظمي، نو دا به څو نمرې اخلي؟ دا به 9 نمرې اخلي. دا یو بل راځو که چیرې موږ او تاسې په هر ټیوبول کې د 50 سپرماتوزواګانو څخه کمې پیدا کړو، لیس دین 5 سپرماتوزوا پر ټیوبول، او په دې خلکو کې یو کم اندازه لیټ سپرماتید اوسي، یعنې سپرماتید په خپل وخت باندې نه جوړېږي یا نه پخېږي، نو دغه ناروغ چې دا 8 نمرې اخلي. که چیرې په یو ناروغ کې سپرماتوزوا هیڅ جوړه نه شي، نو سپرماتوزوا او لیټ سپرماتید هم پکې نه اوسي او همدارنګه په زیات اندازه ارلی سپرماتید یا مخکې د وخت نه سپرماتیدونه منځته راشي، یعنې خام سپرماتید اوسي، دا خلک 5 نمرې اخلي. که چیرې یو ناروغ کې سپرماتوزوا نه وي جوړه شوي، لیټ سپرماتید ورکې نه اوسي او دا ارلی سپرماتید چې مخکې زیات و دا اوس ورکې په کمه اندازه شو، نو دې ته موږ دا 6 نمرې اخلي دا ناروغ. که چیرې یو ناروغ کې سپرماتوزوا نه اوسي، سپرماتید ورکې نه اوسي او سپرماتوسایت ورکې موجود اوسي، په داسې حال کې چې سپرماتوسایت چې دي دا پخې حجرې نه دي بلکې سپرماتوزواګانې پخې حجرې دي، نو موږ وایو چې دا 15 نمرې اخلي. که چیرې یو ناروغ سپرماتوزوا جوړه نه کړي، سپرماتید جوړ نه کړي او سپرماتوسایت ورکې بیخي کم اوسي، نو دا 4 نمرې اخلي. که چیرې پکې سپرماتوګونیا یوازې سپرماتوګونیا موجوده اوسي چې لومړنی شکل لري د سپرماتوزوا خام شکل لري بیخي، نو دا 3 نمرې اخلي. که چیرې یو سړی وګورئ تاسو چې د هغوی په سیمینیفیرس ټیوبول کې جرمینل سیلز بیخي نشته دي او یوازې سرټولي سیلز دی ورکې، نو دا 2 نمرې اخلي. او که چیرې یو سړی وګورئ تاسو چې سیمینیفیرس ټیوبول کې هیڅ هغه اپیتیلیوم نشته، د کوم اپیتیلیوم په واسطه چې جرم سیلز جوړېږي، نو دا 1 نمره اخلي. او په دغه شکل باندې تاسو د جانسنس سکور یا د کرایټیریا په شکل باندې موږ تاسو د ماچوریشن اریسټ
ناروغان چې دي دا تعینولی شو. راځو موږ تاسو اخیرني کاست ته د انفرټیلیټي یا د اقامت چې هغې ته پوسټ ټیسټیکولر ویل کېږي. یعنې معنا دا چې پري ټیسټیکولر کې هم ستونزه نشته، ټیسټیکولر کې هم ستونزه نشته، خو پوسټ ټیسټیکولر کې د مثال په ډول باندې په کنجنیټل یا په ولادي شکل باندې دا ماشوم چې یا دا شخص یا دا یو بندش لري یا بلاک لري. ښه مثال یې چې دی چې ډکټوس ډیفرنس یا واز ډیفرنس چې د سپرماتوزواګانو په بیرون د ایستو کې رول لري دا پکې نه جوړ شوی، یا په اکوایرډ شکل باندې بلاک یا بندش موجودی په کسبي شکل باندې، لکه یو سړی چې په ګونوریا باندې مبتلا اوسي او یا جراحي عملیات وروسته تاسو وګورئ چې دلته په کسبي شکل باندې بندشونه منځته او یا سپرم جوړېږي خو د حرکت کموالی دی چې هغې ته موږ ایموټایل سیلیا سنډروم وایو. سپرمونه چې ښه حرکت نشي کولی تر څو مربوطه ځای ته ځان ورسوي. په دې ټولو حادثاتو کې ډاکټر صاحبانو د اقامت د منځته راتګ امکانات شته دی. نو موږ مختصر ډول ویلی شو چې انفرټیلیټي یا اقامت چې دی 3 قسمه سببونه لري چې یو ته پري ټیسټیکولر کاز ویل کېږي، بل ته ټیسټیکولر او بل ته پوسټ ټیسټیکولر کاز.